یا الہی کیا خطا ہے کیوں ہوا میدان خالی، محفل یاران خالی، بزم عالی شان خالی، خوف سے گل فام خالی، راہ خالی شہر خالی، گھر ہوا ہے قید خانہ، قید میں ہے جان خالی. دا د پریاد او تکلیف نه ډک اوازونه د هغې مرغو دي کوم چې د لاک ډاون له وجې د مردان د کمترو او د مرغو مارکیټ کې بندیوانې پرتې دي. او روزي رسان چې کوم دی هغه الله دې دا زموږ ایمان دی، خو داسې دی چې دغه دوکانداران دغه کمترو ته یا دغه مرغو ته د رزق چویدې سره د دې د ژوند دغه ګاډۍ هم روان دی او دغه ځناورو ته رزق هم میلاویږي. دې وخت کې زه هغوی څه مشران دي چې کوم د مردانون مخکې هم په دې مارکیټ باندې رپورټ کړی وه، یو ډېر ښه تصویره د مردان دا کړو. زموږ هرګز دا مطلب دا مقصد نه دی چې یاره هغوی دې د دغه چې کوم قانون دی هغه دې مات کړي او چې څه لار دی یا احتیاطي تدابیر دي هغه دې مات کړي او دغه کاروبارونه شروع کړي. خو دې سره د دې د دوکاندارانو څه مسلې دي هغوی سره به دې باندې خبرې کوو. دننه مرغۍ مړې کېږي او دا دا تاسو پکې ولیدل په دې کیمره باندې، په دې کیمرې په سترګه به تاسو ته وښیي چې بهي دا دونه مرغۍ مړې شوې او دا دونه جمدی دي په دوکانونو کې بندې پرتې دي. دا د څه شی دی؟ د خدای نه ویرېږئ او د دې دپاره څه یو خصوصي اعلان وکړئ چې یاره دې له څه ټایم ورکړئ چې کومې پورې لاکډاون یې موږ د حکومت هر ریټ منو، خو لکه د دې دپاره لږ ټایم ورکړئ چې دې دوکان لرکۍ صوبه دانه چې یا بله اوبه دانې اچولې 5,000 روپۍ جرم کړه، دا جزان به دا د کم ځای نه راوړي. خو موږ وایو چې د دې څه شي دپاره دې دپاره دغه ورکړي، څه ریلیف ورکړي چې دې د څه شی دی او په دوکانونو کې بند پراته د ګرمۍ نه مړه شو. نو موږ دا سوال کوو حکومت ته اور ټول عدالتونو ته دغه ته چې بهي موږ سره د لږ رعایت وشي. گھر ہوا ہے قید خانہ، قید میں ہے جان خالی. د دې لاک ډاون د وجې ډېرې قیمتي مرغۍ د اوبو او د خوراک د نشوالي له وجې مړې شوي دي. د دې ذمہوار څوک دي؟ گھر ہوا ہے قید خانہ، قید میں ہے جان خالی. دې کاروبار سره تړلي دوکانداران د واکمن نه اپیل کوي. موږ د ګورنمنټ طرف ته چې صرف دا یو درخواست کوو چې دوی موږ ته صرف یو خاص ټایم راکړي چې په دغه ټایم حساب سره موږ خپل دوکانونه کولاو او د خلکو ته چې نن هم څه ریلیف میلاویږي او دوکانداران هم چې خپل مرغۍ هغه سیف ساتلو دپاره څه ناڅه دغه کوي. هغوی کوم اقدامات یادوي چې فاصله به ساتئ یا ماسک به اچوئ یا ګلوز، په هغې باندې تاسو څه عمل درآمد به وشي؟ هغې باندې به انشاءالله موږ چې د نو خپل طرف د ښه باقاعده کوشش کېږي. ټول دوکانداران چې د نو هغې باقاعدګۍ سره چې د نو خو راغلي هم دي نو هغوی خپل دوکان ته چې د نو ډېر کم کسان داسې پرېږدي او فاصله چې کوم سوشل ډسټنس حوالې سره چې د نو د دې لاکډاون یا د کرونا وایرس حوالې سره چې کوم حفاظتي اقدامات دي نو هغه سپیشل چې د نو دا کسان چې د نو کوي باقاعدګۍ سره. په لنډو الفاظو کې غوښتنه څه کوئ؟ غوښتنه لکه دا کوو چې لکه کم د نورو صوبو دپاره کم دغی هغه طریقې کار دی زمونږ دپاره مو شي. لکه دلته کې داسې حساب دی بل ایسي صاحب و چې پېښور دی او دا مردان دی. نو مطلب دا چې لکه د پېښور او د پنجاب او د مردان د 400 دی آئین او قانون بدل دی، کو بدل نه او یوی نو بیا چې کم هلته قانون چلیږي هغه به دلته هم چلی. لکه چې هلته کې هغو دوکانونه کولو کې هغو لږ ډېر سیل هم کولی شي خو لکه دانه اوبه ورکولی شي. دلته موږ ته هغه اجازت نشته. موږ خو د لاکډاون منو، د حکومت هر ریټ منو، موږ څه انکار نه دی کړی، خو موږ باندې د خدای دپاره رحم وکړي، په دې مرغو دې رحم وکړي، په دې بیجبانو دې رحم وکړي. قدرمنو دغه د مرغو یا د کمترو چې کم مارکیټ دی د هغې دغه چې کم کاروباریان خلکو د هغوی خبرې اورېدې، هغوی هم دغه وایي چې یاره دا بې زبانه دي او دې نه علاوه چې کم خلکو کور کې مرغۍ یا کمترې ساتلي دي هغه هم د دې ځای نه هغوی ته خوراکونه لیږلی کېږي یا اخیستلی کېږي. د دې ځای نه دې سره به د کورونو هغه مرغۍ هم د ژوند نه لاس ورکړي کم چې د دې مارکیټ په خوراک باندې پایي. هغوی په خپلو خبرو کې دا هم وایي چې په پېښور او په لویو ښارونو کې دغه برډ اسوسییشن یا د مرغو چې کم تنظیمونه دي هغوی له باقاعده اجازت ورکړی شوی دی. د دې غوښتنه ده چې موږ د دې اجازت راکړي چې کم د حکومت
اقدامات دي یا څنګه لاس جوړ کړي په هغې باندې به مونږ منوان عمل کوو. نو د دې دغه خبرې دي تاسو اورې دی یقینا چې د دې کم واکداران دي ضلعي حکمرانان دي هغوی به د دې په دې خبرو باندې سوچ او فکر وکړي ځکه چې د یو انسان په ځان بچ کولی شي خو دغه مرغۍ یا کمترې دغې خلکو ته ناستې دي. نو د بل پروګرام پر خپل کوربه بخت محمد یوسفزۍ ته ورکړي اجازه. د لوی الله په امان. یا الہی کیا خطا ہے کیوں ہوا میدان خالی.